سلامونه احترامات د اریانا تلویزیون رهبری ته، شیرزاد صاحب تا ته. کرکټ د مینې لوبه ده، ورلډ کپ نه واقعي پوره پوره خوند واخیستو، کور هم ودان. ډېره ډېره مننه اریانا تلویزیون ټولو درنو مینهوالو ته، په دې هیله چې روغ جوړ اوسئ، خوښ یو، خوشحاله یو تاسو ناسې دغسې لوبې مونږ ته نشروئ، د ټول ورلډ کپ هم نشر کړئ. ډېره ډېره مننه، خدای دې وکړي چې انده کې دغسې لوبې تاسو بیا مونږ ته خپرې کړئ. او د اریانا تلویزیون نه ډېره ډېره مننه شیرزاد صاحب، خصوصا تا نه ډېره ډېره مننه. کندوز صاحب ګولي نیازی یم له ننګرهار. السلام علیکم، آج ملم کے خوش ورت سے ہمیں اڑکنے والے دار اریانا تلویزیون کارکون کا لدن کو تٹول تا سلام نہ مگ دار اریانا تلویزیون ٹول اخبارہ وان ڈر پر شوق او زک سر اور دی بنگلہ دیش ٹیم دی باریا پہلا بائے. السلام علیکم، داریانا تلویزیون ٹول کارکون کو نڈے رضیات مننا، بالخصوص داریانا تلویزیون ادارے نڈے رضیات مننا کہ دو ہزار دوستم شلوریز نڑیوال جام منگ ہواد والا تپ وندے بڑک پڑے بالخصوص ڈیر زیادہ من د شرزا صاحب تاسو نه چې ډیره خسته برنامه مخه ته وړی، په خپلو خواږه غږ باندې مو دغه برنامه رنګینه کړې ده. ډیره زیاته مننه. سلامونه شرزا صاحب، تاسو درنو لیدونکو ته، تاسو د اریانا تلویزیون کارکوونکو ته، په ځانګړې توګه تا ته شرزا صاحب، تاسو نه مونږ ډیره مننه کوو. ډیر درنه خوشحاله وي تاسو مونږ ته د 2018 کو نړیوال جام سیالۍ په ژوندۍ بڼه نشروئ. ډیره مننه کوم زخ لونګین بدری مل خوص څخه. والسلام. سلامونه کوم شرزا صاحب تا ته او د اریانا تلویزیون ټول کارکوونکو ته. خوشحاله یم چې د اریانا تلویزیون مونږ ته د 2022 کال نړیوال جام سیالۍ خبرای او ټول کارکوونکو نه مننه کوم. السلام علیکم شرزا صاحب محترم، عادل احمد حلیم زیم له کابل. ډیره زیاته مننه کوم د اریانا تلویزیون څخه چې مونږ ته مخکې ایشیا کپ په وسیله 20 ورلډ کپ ډیر ښه کوالټی سره نشر کړ. مننه د اریانا تلویزیون څخه بیا هم کو چې مونږ ته دغه میچونه په ښه شکل سره وړاندې کړل. ډیره زیاته مننه. سلامونه شیرزاد صاحب، ډیره ډیره مننه د اریانا تلویزیون څخه او د هغوی د همکارانو څخه چې مونږ ته د ورلډ کپ سیالۍ خپروي. زه هم فرمان الله د پاکستان هیواد څخه د سیالۍ په ژوندۍ بڼه د اریانا تلویزیون څخه ګورم. سلامونه، احترامات مې ومنه، مننه کوو د شیرزاد صاحب نه او د هغه د ټیم د تخنیکي همکارانو نه چې مونږ ته د اریانا سپورټ تلویزیون څخه د کرکټ شلوریزه نړیوال جام لوبې خپرې. ژوندۍ دې وي ټول افغانستان. سلامونه احترامات د اریانا تلویزیون ټولو کارکونکو او اوریدونکو ته. هیله لرم چې ټول به راته روغ جوړې. او ایمل جانه، په خاص ډول تانه مننه کوو چې مونږ ته د 2022 کال نړیوال جام خپروي. ډیره زیاته مننه کوو او مونږ ستاسو لوبې د ترکیې نه تعقیبوو. مننه.